منگ دا مدنی رحمت اللہ علیہ دا افاظاتو نا محروم پاتی شو سار وقتی راغی مسند درس بانے کیناستو بخاری شورو کو چا طالبانو تی پختنه وکړه ورته وی حضرت بیگا تاسو اسپتال کې ایڈمٹ وے بیہوش ہوئے وی آو بیگا نبی علیہ السلام خوب کے زیارت شو نبی علیہ السلام ماتوی فرمائی نبی علیہ السلام حسین احمد تشویش کی کوئی بات ہے میں تو صرف آپ کی عیادت کے لیے گیا ہوں حسین احمد تولی خفے زخستا بیمار پرسیل راغلے داغی آداب دا وجن اللہ ولکم مقام ورک اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع او بیا والا اللہ کم مقام ورک رحمت کائنات کے علامہ قاضی زاہد الحسینی سے لیکلی دی چی اوزل دا نبی علیہ السلام روزی مبارک تود رید او صلاة و سلام پیش کچی الصلاة والسلام علیکہ یا جدی دا روزی مبارک نوال آواز رائی والیکم السلام یا ولدی وی 90,000 کسان موجودو اکثر خلق دا نبی علیہ السلام دا آواز وورد خودی نقوش حیات کے مدنی رحمت اللہ علیہ لیکی چی اوزل نبی علیہ السلام خوب کی زیارت شو ماتا نبی علیہ السلام وی حسین احمد کیا مانگتے ہو مانگو ما ورتوی حضرت میں نے جو علوم پڑھ چکے ہیں مجھ کو ازبر ہو جائے یاد ہو جائے کہ کم علوم ما لستی دی ماتا آسان شی او کم علوم ما نہیں لستی پائی کہ ماتا آسانی وی چلو میں نے آپ کو دیا طول حدیث ورطا اکثر کتابون ورطا یادو مدنی رحمت اللہ علیہ دا غی آداب دا وجینا اللہ ولدا مقام ورکدت دا تفسیری مظہری دا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ لیکلے دے قاضی ثناء اللہ پانی پتی خود قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ مرشد دے مرزا مظہر جان جانان رحمت اللہ علیہ مظہر جان جانان رحمت اللہ علیہ نو دا تفسیر دے دا خپل پیر پنوم بانے مرشد پنوم بانے منصوب کرے دے دا غنوم مظہرو نو دا دی تفسیر نومی تفسیری مظہری ہو دے دے نو دا مرزا مظہر جان جانان رحمت اللہ علیہ وی ما یا استاذ سر پینزشپک کالا تیر کرل چی ذرا رخصتی دم نو پٹکی کس کو دا پٹکی لاندے ٹوپے و مالے راکڑا خیرنوا وی ما کور تروڑو بو کی مخوشتکڑا او سارا غوبو دا املتاش دا لانڈیس دا شربت پشاندہ سے خڑوالی پکی راغلیو وی آغو بما اس کلی وی داغین رستو زما حافظہ دومرا تیز شوا چی دا عدب میو کو دومرا حافظہ چی سمازویم آغا شیماتا یادیگی دا تھی آدابو دا وجینا اللہ زما حافظہ دومرا تیز اکڑا تھی دا بشر حافی رحمت اللہ علیہ دے اول شراب خورو شراب خانی تت نو لارا کی یو کاغذی اولی دا سی سپین کاغذ پروت اغیر آواغشت او پاغی دا اللہ ذوالجلال نم لکلے شیو پاغی قیمتی خوشبوئیوں لگولا قیمتی خوشبوئی او یو پاک زیکی کی خود اللہ دا غی وقت ولی تا الہامو کو چی تا بشر حافی تا ہوایا چی تا زما دا نم دمرا عدبو کو ماستانم دا شراب خورو دا لس نووست او دا بزرگانو پا لس کے ماستانمو لیکا نن چی دا غنم یادی گی دا بزرگانو پا لس کے دا غنم یادی گی امام احمد ابن حنبل با درس کو چی دا بشر حافی رحمت اللہ علیہ براغی نو دے با پاسے دا چاورتوی حضرت دا ہو یو عام سڑی دی امید دا پاسے تو لوی محدث ورتوی دا الفاظ و عالمیم او دی دا معانیو دا اللہ عالم دی وجہ نظر تپاسم امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ یو زل دا سے ناستو او دسے کو نیر باندے دیکھے دا دغی زمانی بزرگ سری سیختی رحمت اللہ علیہ مراغی اغم او دس شورو کو
چې وی کتل چې ما نښکته امام احمد ابن حنبل ناست دی، دا خو د وقت عالم دی، یو محدث دی، مفسر دی، مجتهد دی، او زما مستعمل شوي اوبه په ده باندې ورځي، دا خو د آدابو نه خلاف دي. د هغه په شا راغی، د هغه نه ښکته کېناسته. امام احمد ابن حنبل ته پته مو نه لګېده، خو ده د هغه ادب وکړو چې یاره دا عالم دی. چې کله سری سقطي رحمت الله علیه وفات شو، چا خوب کې ولیده، وی حضرت الله ذوالجلال تا سره څه معامله وکړه؟ الله وبخلې وکړه. ده ورته وی یاره زما بخل خو ګرانو، چې کله زما پیشي الله ته وشوه او زما اعمال حاضر کړي شو، نو زما ګناهونه زیات و نیکۍ مې کمې وې. ما باندې لرزه راله، کپکپي را باندې تاری شو چې الله مې جهنم ته غورځوي. لږ ساعت پس راته الله وفرمایل او سری سقطي نن ستا مغفرت او بخنه په یو داسې مسله باندې کوم چې ستا په خیال خاطر کې نه تېرېږي. ته چې دنیا کې جمدې وې، امام احمد ابن حنبل حیات و، ته چې رالې پنیر دی او دس شروع کو، تو کتل چې ما نښکته امام احمد ابن حنبل ناست دی، تا پړه کې ووې چې دا خو د وقت لوی عالم دی، محدث او مفسر او مجتهد دی، زما مستعمل شوي اوبه په ده ورځي، دا د آدابو نه خلاف. ته د ده په شا رالې، د ده نه ښکته کېناستې، تا چې د ده آدابو ملحوظ ساتل، د دې وجې نه زه ستا مغفرت مې نصیب کو، ته مې په دې مسلې باندې وبخلي. دا شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه دې لوی پهلوانو، د ده د مقابلې څوک نو. یو ځل بادشاه اعلان وکړو چې د ده د مقابلې دپاره څوک راوځي. یو بوډا سړی راووته، د غوږونه یې همداسې رفېدل د ډېر بوډافې د وجې نه. خلکو یې دې به څه د ده مقابله وکړي، دواړه تاوېدل هغه اوکاړه کې میدان کې. نو ده وغوږ ورنږدې که دی بوډا سړي، ورته یې ویې ګورې زه سید یم او قسم دی بیګام زمونږ په کور کې پاقه وه، لوږه باندې موږ شپه تېره کړې ده. ته دا خپل عالمي شهرت زما دپاره ختم که، ما ته ځان راوغورځوه، دې دپاره چې دا انعام ما ته میلو شي. دې خبرې په هغه اثر وکړو او چې دواړه په کبډي ورلل، نو شیخ جنید ورته ځان راوپرځو. خلکو تالیال لاسونه یې وپړقول او په اوږو یې که بادشاه لی بوتو. بادشاه دې بوډا سړي له ډېر انعام ورک. چې شپه شوه، شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه نبی علیہ السلام خوب کې زیارت ورته وشو. نبی علیہ السلام ورته وی شیخ جنید تا خپل عالمی شهرت زما د یو نوسي دپاره ختم که، تا د هغه دومره زما دومره آداب ملحوظ او مد نظر وساتل چې تا خپل عالمی شهرت زما د وجې نه، زما د یو نوسي د وجې نه تا خپل عالمی شهرت ختم که. ما ستا نوم د پهلوانانو د لیست نه وویسته او د بزرګانو په لیست کې ما ستا نوم ولیک. نن چې د هغه نوم یادېږي، د بزرګانو په لیست کې د هغه نوم یادېږي.